د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سیرت شروع مکړه و تیر کال ربیع الاول نه الحمدلله بیا د ربیع الاول میا شروع شو او تیر جمعه کې مې د مکه مکرمه د فتح بیان کړو. مکه مکرمه چې کله فتح شو مکینا یو سل کلومیتر لری یو علاقه ده طائف و توی اغی طائف سر نزده یو سو قومون و سیدل چه اغیت حوازن و سقیف وی او دا قومون چه و سیدل دا پا طائف کی و سیدل پا حنین کی و سیدل او اوتاس دی علاقو کی دا پاتے کی دل دا دغ علاقی خلق تقریبا کافر و لا ایمان نور اوڑے اگی وی ارے دل چی مسلمانان خورا لیلو مکی فتح کراسی نا پا مون را نشی او پا مون حملو نکی نو ده دغی حنین او تاس و ده طائف ده ده کل نمونه دی ده علاقو نمونه دی ده ده خلقو دغی حوازن ده قوم نمو او سقیف ده قوم و ده خاندانون نمو دی ده خپل طرف نیو لخکر تیار که ده شل و زر و کسانو اویچه که مسلمان پا مون حمله که نمون پی مخ که ولی نشو دارر جنگجو خلقو او خصوصا د غشو د وشتو ډیر لوی مهارت لرو نو د 20,000 کسانو شلو قزرزرو کسانو لخکر تیار کو په مکه باندې د حمله اراده ولرله چې مسلمانانو مکه فتح کړه موږ به پی ورشو حمله به وکړو دا مکه به واپس آزاده کړو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا چکل پتاو لگی دلا دیو صحابی دی عبداللہ ابن ابی حدرد رضی اللہ عنہ دی اولے گو بطور دا جاسوسے چی تلال شو تا معلوماتو کزا مو خو ارادہ نشتا خوا مو خو مکفتا شو وپس زو تا معلوماتو کزا خلق واقعی من پس را روانی او دا خبر رشتو نیوی چی مونگا مولا تیاری کو. اگا صحابی عبداللہ ابن ابی حدرد رضی اللہ عنہ لارو معلومات واقشتل واپس راغی ویدا اللہ رسول خبر ٹکتا دشلو زرو قسانو لخ کرے تیار کردے او چی کمی مشر دے مالک ابن عوف دا غنمو مالک ابن عوف دا طول قوم مشری داس کے غشتی را او دارا روان دے حضور پاک مجبور شو چی کس منگ نزونو ام بدا دا او کمن واپس مدینے تزو دا خلق را لنو پا مکہ کی دا لگ دیر مسلمانان دی دا بطول ختم بکی او سوکو نو حضور پاک میرا دولر اللہ دا نبی علیہ السلام سر اللہ زر کسان اغو چی دا مدینے شریفی نرا غلیو او 2000 کسان د مکه داور سره مرګري شو په مکه کې چې نوی کم مسلمانان شو او د مسلمانانو د 12000 لخر روان شو اغي شل زره دي دی قوم کې او صالح درید ابن سمنو میوره تجربه کارو د جنگ ډیر ماهر وو پستر وړوندو هغه معلومات واغشتل اگر وقت دا جنگ طریقی اصول اخول چی بدی طریقہ با جنگ کوئے اے زان سر روچت که پا زانگو کی روچت که بیتا مونگ سر اللہ شا نظر خودی نلگی خو مونگ با پوئے که نو یو علاقہ دا حنین وطا وی دوی چی دغا دیل رو رسیدل دبت بار بار تپوس کو دا کم زیدی دا کم زیدی مخی خو بیناو دغا وقلو دی شویو وی سیب دا حنین دی وی دا جنگ دا فارا دا فٹ زیده دیر علا زیده دا دا سلا را دا چی مسلمانان پا دی دارتی ریگی او تاسو تا گیر چاپی را غرونو نیسه
چدی پر ادارہ راضی نمنګ به په ناګهانی د غشم حمله وکړو د تورو حمله هم پیو کو دی چې ترسو ځان سمینو مونږ به ختم کو دی به یو خوا غر ته منډوي مونږ ورته په غر باندې ناسیو بل غر ته به منډوي مونږ ورته بیا په غر ناسیو دی به را ختم غر باندې ختلم ګرانی او خپل مورچې دلته پخې مضبوطې جوړې کړې مخ هم به ورته ونیسو شا به هم ورته ونیسو چې دی به مینځ کې ګیر کوی هر طرف نه پې حمله وکړو بس مسلمان به ختم کړو اس کی میں جوڑ شور وارد نو دے دورت تپوسو کو ویدا شور در سدے ویدا زمون چے کم مشر دے دا جنگ کمانڈر ان چیف جرنیل مالک ابن عوف اگے وی چے زال سر بخز او ماشومان او بچی ٹول بوزو دا دا اگے خز او دا بچو شور دے ویدا والے دا دورت دا نابینا مشر وطا وی ویدا والے ویدا وی چے ایرا دا خز او بچی را سری نو مونږ مضبوط جنگو کو تختو بنا که تختو خدا خز بچی را نو مسلمان اخلی دلی دا غیرت تا وجه نو مونږ بہادری کارکو او بنا تختو وی دا شی ٹک نده دا درید ورتوی وی دا شی ٹک نده وی دا خز بچی دا واپس که دا شاہ تاو لے گے که مونږ گٹو مونتا نو بیا برا پسی دا خز بچی مراشی که تاوان موت نو کم از کم دا دی بیزتین خو با بچو چی مسلمان نانا خز بچی اخلی کنا دی بیزتین خو با بچو اغا مالک ابن عوف تا چووی چی دوریت خووی چی دا خز بچی رستو که وی دا بودا دی اس بودا شوی دی دا دماغ کار نکی دا خز بچی برا سره و جنگ بکو دی من پکانو ویشتل کی او دا دی دا غیرت توجه نو منکی بادری پیدا کیه گی بہر کیف دیو اک سے اکڑل غرون کے مورچے جوڑ اکڑے او تیر انداز غشو بشتن کو والے پکے کینو خود دیر گن تعداد کے او شل ذرا کسان مسلح دا تور سر یو قابل قا پا غرون کے خوارشو مخیم اونی والا دا غرون غاری مونی والی مسلمانان خو پا درک روان دی او دینیتو چی دی میستشنو ہر طرف نو پی حملو کو ترسو جدی زان سمئی سمئی مونگ بے غم کڑی او صحابہ کرام چی یو بلتاو قتل نو دوم را تعداد دا مسلمان چرتم پا جنگ کے نو برابر شوے لگ بو دا 12,000 کسان دی او ٹول مسلح دی دا چا دا خلین پا کدا ٹکی ہوا تا لن نغلب اليوم من قلتن نن رسک مونگا بیلات کو د بلې وجې نه نو بېله خبره ده خو د فوج د کمی د وجې به مونږ بیلات نه کو نن مونږ ډېر زیات یو نن مونږ ډېر زیات یو د تعداد د وجې نه او د شمیر د وجې نه به مونږ نه تختو بله وجې نو بېله خبره ده الله ته دا خبره خوښه نه شوه چې څنګه دې درې دې مېز ته شو بس هغې په غشو په داسې باران وکړه داسې یو شان چې صحابه پویدل پزان د دوی خدا خیال نو چې دلته را تفوج ناشته دی خو چې مخ کې بچت مخ کې بای یک دم په داسه باران شو لګی هر طرف نه جړه شروع شي هر طرف نه په دغه شو باران شو او صحابه کرام روان دي او غنم دي نو په غنو چې غشي ولې خامخه پکې لګي صحابه زخمیان شو لګیدل سخت صحابه کرام په غشو ولګیدل او د تیخ تروم نشته یو قوم غردی بل قوم غردی او شل زره توره و پسې راووته د شلو زرو کسان ګون را کوس شو په څوک په غشو لو څوک په تورو اولی صحابه کرام منتشر شو څوک یو قوم منډه و چې دا سو شو ناګهانی شلق را پریوت څوک بل قوم منډه وي څوک بل قوم منډه وي قران حکیم کې الله فرمایي و یوم حنین اذ اعجبتكم كثرتكم تاسو تخپل ډیر والے خوښ شو اعتماد به اروخ الله وی پما کوي تاسو کې بعضی کسانو دوی چې لن نغلب اليوم من قله نن خو مونږ ډیر زیات یو نو د شمیر د لګوالي د وجې نه مونږ څوک نشي پړ کولې نمشي تختولې نو تاسو په خپل ډیر والی باندې فخر وکړه په بدر کې تاسو څومره وې درې سوه دیار لسو د زرو مقابله وه 313 د زرو مقابله کوي 1/3 حصہ تاسو یې اغه نم کم 2/3 اغه دی اغه نم زیات او تاسو سره واسطه نشته اغه سره واسطه ده خو چې تعداد څه شی نه دي د ما مدد ده سره او په غزوه خندق کې در باندې سمر لز زر کسان رالل
خو چې زما مدد در سره امی در نو تنبول نو تاسو دا خبری پا که بازی کسان کئی فلن تغنی عنکم کسرتکم شیئا اللہ وی دی دیر والی دی تیس پیدا اون رزول وضاقت علیکم الارض بما رحبت وی سرد دینا چیز مکڑی را فراخا و خوبتا سو تنگا شوا ثم ولیتو مدبرین مندی مکڑی صحابه منتشر شو یو خواب الخمندی وی چیسو شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا یو سو مرگر سر یوازی پاتی شو پا یو سپینه قچره باندې نبی علیہ السلام سور دی ابو سفیان ابن حارس دا ترز ویه دی اگه اوخا نیولی دا قچره نیولی دا حضرت عباس و سره دی اغیوی چی مونگ دا قچره را خکلا چی دا مونگ را والو لکه نبی علیہ السلام که مخ کشوی تا پا توره سو اونه وی او سو که پا غشی اونه ولی پا غشی اونه لگی پا توره بانده اونه لگی نمونگ زور کو چی دارا منی کو او یه نبی علیہ السلام با دا زور کو چی دا ساروی مخ کشی وی چی مونگ نپره خو دا وی قسم دی حضور پاک دا اغی قچره نرا توپ کری او اوازه که انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب ز پیغمبر ایم دا خبر دروغ نه ده دا رشتونی خبره ده پیغمبر تختی نه پیغمبر سر الله مدد کوي انا ابن عبد المطلب زما د نیکه نوم د عبد المطلب نسیم زما نیکه چې د جنگ کې نری تختې درې زما سنگو تختم او بیا اواز وکړه یا الانصار اے انصار یا اصحاب الشجرت اے دا حدیبیه دا اون لاندی بیعت والا مسلمانانو چر تلاره دا آواز چی سنگ او شو و صحابه را گونه شو دی در میان که بعضی منافقینمو او دا مکی بعضی کافرانمو اغی پا دی سوچ کیو چی یرا کچتی مقامل او شو پا دی جنگ کی مو نبی علیہ السلام بانی گزارو کن یو کافر دی شیبه ابن عثمان ابن ابی طلحه او ما پدره که دا فیصله او کلچه پا بدر که خو مسلمانانو دا ما پلار وجلی دی او دا بدن نبی علیہ السلام خواکی تاویدم را تاویدم ما یو کچه تا مقامی مونتا و پا پیغمبر تم میگذارو کن زن نخو می ظاهر که مسلمان خکار کلیو خودی دا پارد تلیو ویچه دا موقع پیخ شو صحابه منتشر شو وی بس ما مقلان دیکھلا چه نبی علیہ السلام خودی وقتی یواز ری و سو کسان دی بس ما پی حملہ اکلا وی اتفاق تا گورا چه حملہ میں اکلا وی بے ہوش را پریوتم پریوتم بلکل ازم نو اس طرقی میں کیری بریشوی لاس اخبو میں کار پیخو او اس طرقی توری شرا پریوتم وی چه بیا میں زانو لقاو ہوش کرا لما دا میں سو کلل وی دوبارہ میں بیا تورا نیغ اکلا وی بیا میں ورمن رکلے چه شاہ درب نفیز حمله کم او حضور پاک کو تور اگوام بی بیا مسترگی توری شوی لاسپو میں ویدکل کار پری خود او را پری وطم بس وی پوی شما چه داد اللہ رشتون پیغمبر دی چک تاکیم برابریم ما خودی نور پری دی تورا میں اخواک للا غالتا میں واچلو اور مند مکلے ما وی اشهد ان لا الہ الا اللہ و اشهد ان محمدا عبده و رسوله او بیا خواه که دفاع تا دریدم در نبی علیہ السلام دفاع میکوله با هر کیف حضور پاک مبارک داغی وقتی شگی را واقشتی پا دی لپکی او اگر شگی یو قابل قونستی او شاحت الوجوه در کافرانو در مخونه دی تور شی در سپیرشی اگر شگی خود پاک در کافرانو سترگو تورو رسولی او یو صحابی وی جبیر ابن مطعم رضی اللہ عنہ ویو تور سادر میں اولی دو دا اسمان نرا روان دے تک تور سادر وی دا سادر چی سمر را نزدی شو نو وی تور میگی تی رواتل اغا میگی دا کافرانو پا دے فوج کی وردن نشو پتا نشتا چی بیاغا میگی سشو خدا فوج باندے دا سی دا میگی ورلل چی پا دے سپیمو کے و پا دے وجود کے ننواتل او دی زانو نا گرولو مندے والے قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی ثم انزل اللہ سکینته علی رسوله وعلی المؤمنین ما اللہ پا لنبے خمی پا پیغمبر ماندی بینان راوستو نبی علیہ السلام مبارک پا زی ولال دے اون تختے دے بیاد آغین پس پا مسلمانانو می اتمینان راوستو چی واپس میرا گون کرل
وانزل جلودا لم تروها او داس لخکر می د فرشتو را نازل کړي چې تاسو په سترګو نه لیدلې دا فرشته وکړاله او دغه په فوج کې خدای پاک وردن نکړ وعذب الله الذين كفروا وعذب الذين كفروا الله کافرانو د فرشتو په ذریعہ عذاب ورکو وذالک جزاء الكافرين الله وی د کافر جزاء دکړه جنگو شو بیا خمس بوت صحابه را غړ شو او د فوج له شکست ورکو او ټول چې سمره کافرانو دا څوک یو خو تختیدل څوک پکې مړ شو او بلا غنیمتونه ته حاصل کړ مسلمانانو او د مکه مکرمه او د طائف په میانس کې یو علاقه دی غیرانه وته وي هغه غیرانه ته دا ټول غنیمتونه یې وړل څومره غنیمتونه ته غون کړل چې هغه درته وې شپږ زره خو ته قیدیان بوتل چې هزار او 24000 سلیری زره ته خان بوتل سلوی خزره ته ګړه چيله بوتل او شپږ زره اوقیا دا یو اوقیا سلویخ درهمه دې ته سپین در یوړل او دې کون د جغرانی په مقام کې دا غنیمتونه را جمع کړل دا خټول څو په کې بلشو څو او تختیدل یو خپل خوا او څه د مسلمانانو په غنیمت کې رااله نبی کریم صلی الله علیه وسلم طائف تم یوړل اورې کړل خالد ابن دا خلق چې کوم او تختې دل باندې را مشرانه دا طائف تلاله البته کې دي د یو کال د خوردونو سامان رسده په قلاګانو کې سره محفوظ کو او د قلا دروازې ځان پس جرنده کړې حضرت خالد ابن ولید رضی الله عنه چې فوج بوته او ګټ چاپیره ته تو شو هغه قلا کې بند دراوته د برنه په کو شو گزارو نه کول دا وته وی ګوره نرتوب دیتا نه وي چې تاسو د قلا دروازې بندې کې او په مونږ هم گزارو نه کول تاسو سره هم مونږ جنگ نه کوو مونږ خود به کفه تکړه واپس تلو جنگ پسې خو تاسو را روان شوې نو که غیرت تر کی نه را کوشې د قلا ګانو چې لاس په لاس جنگ یو هغه وته مونږ سره د یو کال سامان پروت دی مونږ د قلا دروازې نه کولاو بهر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو خوب ولید وی ما سره په لاس کې د پیو او پیاله ده یو مارغه د اسمان نه راکوس شو او دی مارغه دی پایو کې ټونګه والا وغه پیاله را نه واړولا حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه یې غوښته وی ابو بکر دا سه معلومیږي چې د طائف د قلا اوس نه فتح کیږي دې خوب دا تعبیر دی صحابه ته وی دا سه کار کوي چې واپس ځو دا قلا اوس پریدو دا نه فتح کیږي دی قلا ما ځان پسې تعالی کړی دا او غټ غټ دیوالونه دي او چې موږ نږدې کېږو نو په موږ د غشو ویشتل کوي نو صحابه وی ښه موږ به دا نه فتح کړی الله رسول موږ به ځو وی ښه ځای مه ځای سار به بیا جنګ شو صحابه لږ زخمی شو بیا حضور پاک وی داسې کوو چې زه چې ځو دا قلا اوس نه فتح کیږي دا یو دی پکې پاتې صحابه او غږ ونه کړو هلته ورته زخمونه رسېدلي وو نبی علیه السلام مبارک مسکی شو بیا دوباره په دې قلا ټیکو کړو صحابو یو چلو کو صحابو لا عجیبه خدای پاک یو طاقت ور کړی یو ایمانی جذبه ور کړی و دی ودا چل بو کو چې دې قلا ته په څه طریقه ور دن کېدل پکار دی هیڅ ور دن نشو نو د شرمنو یو دغه جوړ کو یو ساده ری جوړ کو د اوخانو د سارو د شرمنو ته مضبوط پیر او دغه لاندې شو ودا صادر به پزند پسه کو دم یو جنگی او طریقه ده اگر سبا خلک پټین کیزی یا په بختربند کیزی چې زه محفوظ یم او بلولم نو دا د موږ لپاره یو بختربند شو د دې بدا چلو کو چې دا دیس دی لاندې بشو نو موږ په قلا ته ځان ورور رسو دی به موږ په غشو ولې نو موږ بدل کو شرمن بلګي نو چې ورنږدې شو نو موږ په قلا کې سوري وباسو نو وردان نه بشو یو دا پروګرام وکړو او یو منجنی کې جوړ کړی هغه زمانہ کې وجنګ کې په دې کار کېده دا ما چوغنا چې په خوا به خلکو سره وکنه او یو شی به لاس تواچو او تاوله به وکانه به پیوښته دا غټه غټه ما چوغنې به دوی جوړولې دا باندې شخصي کې ماشومان په ځانګي په دې نمونه به اي کې به سلور پړی تړلې او هغه کې به بل سړی کې نو له هغه دا تاوله او کانی به پکې تړلې نو چې کله به دا تیزه شو دا کانی به اوچت شو نو پړی به پرېښودو دا کانی بلته پرېوت دا دغې یو توپ
دا منجنیقونه ولګول صحابه سرمنی سنگ تیار کړل مضبوطې دی راغی لاندې شو او قلاته ورنږدې شو او صحیح په پغښوم غزار کې پکانو کې صحابه خو محفوظ دي ناری سپیرو سے چلو کو اگلی اس پنی پا اور کے گھر میں کڑے سسپارونو اس پنی اگر پا اگر سرمنو دو پاس رہو گر دولے سرمن خوبیا اور تا دے پنگی نہیں صحابہ پا کے زخمیان شو خوب الا دا مسئلہ حل شوا چھ صحابہ پا دی دمر تکلیف کے دنم سورے اویست پا قلا کے اوپا کے وردن نشو قلا کے جی دن نشو اغی سے چلو کا بس اس سنگ دن نشو پکلا کے اغی فوراً چرک لے اتنی میں شہادت ہوئے مسلمان شو بس بیا خود مسلمان مخ کی خبر خلاص تھا نبی علیہ السلام مبارک فرمائی تھی کلم یا سر جنگ میدان کے کلمہ شہادت ہوئی غد بہت نے کہ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ یو کافر سر پہ میدان جنگ کے لاس پلاس شو جی لاس پلاس شو او د پکل غزار کو اغه اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله د وی دا یاری وي او در دې ورک ملیک حضور پاک ته چا ال وی سیف د قصي او جنگي د مخ کلمه او د بیا ملک او سامع رو غفت وی قتلته بعد ما قال لا اله الا الله وچ کلمه شهادت وي نو تا دغه د پاس او ملک وی د الله رسول کان متعوذا وی دا یاری وی له ځان یې نه بچ کو وی هل شققت قلبه الذي ولا سير كله تا ته الله معلوم ولا نه خله خبر ده حضرت اسامه رضی الله عنه وی ډیر افسوس می وکړ ډیر زیات خپوم پدې دا رنګ حضرت خالد ابن ولید ابن نبی رسول الله یو ځل پدې مسله کې چیرې لیدل چې کلمه ده ته مخامه خو یې غبرته نه کې یو صحابي د حضور پاک نه د پوسټ کې بخاری شریف کې حدیث ده وی الله رسوله که یو کافر سره زما جنگ راغی او زما لاسې په توره وو او دا لاس را نه پریک زه په یو لاس پاتې شم او بیا زه ور پسې شم او زما د تورې لاندې شو او دی وی چې کلمه شهادت وای مړې کم ته پریګې دم وې نه چې کلمه وی پرې دی وی وی سب زما چې به لاس پرې کړی وی خیر دی ته به پرې دی کله ملک نو بیا به نه خدای ته پوس کوي بیا به الله رانی شي بس هغه کلمه شهادت وای مسلمانان شو فعلاقه فتشوا حوازن چې سمره او سقيف خاندانونو او کافرانو چې کستي ومنت علاقه فتش وي او تختیدل حضور پاک په دې عرضانه کې ټول غنیمتونه را جمع کړل چې غنیمتونه جمع شو نبی علیہ السلام ته اطلاع راوړه چې سبغه خلق خو د حوازن او سقيف مسلمانی دي نبی علیہ السلام صحابو ته صبر کوي مال متقسیم وي لګ انتظار وکړي کدا مسلمانان شو مونږ په مال څه کوو واپس به ولور صدا پاس دولس روزه نبی کریم صلی الله علیه و سلم انتظارو مالنا تقسیمو رانا للدوی رانا لل نو اوی دا محسوس کا چې دا خبره پروپاګاندا ده او دا دروغ ده نو نبی علیہ السلام صحابه او باندې مالونه تقسیم کړل بل غنیمتونو او دومره زبردست حضور پاک خو ډیر سخی وو چاله به سلو خان ورکول چاله پنزو چاله دو سوا چاله بلا گڑی چیلے او خصوصا دا مکی مکرمی اغا خلق چه اغا ان قریب نبی مسلمانان شبیو اغی دا مؤلفت القلوب وی دا اغی دا زلط تا من راب پیدا کولو دا پارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغی دا دیر زیاد مالو نور پر دیکھے طول وین دے غلامان تقسیم شو دیکھے دا خلق را دا کدی سنگر آلالا نبی علیہ السلام ته ویل الله رسولا من خطور قوم مسلمان شو طائف ټول مسلمان او تاس القبائل ټول مسلمان حنین چې څومره دي ټول مسلمانان شو یو کس به مونږ کې کافر پاتې نه دي مونږ مسلمانان شو اوس مهرباني وکړه مونږ له خپل مال واپس راکړه نبی علیہ السلام مبارک پیدا خو په پریشانه کې واچولو تاسو ته کومه ساده پاسه لاس شپې انتظار وکړه ما ته اطلاع رسیدلې وه چې د پاسه لاس ورځې به درته انتظار وکړه چې تاسو براشه دا ارسه به تاسو لدر کوم اوس خو هغه ما صحابو کې تقسیم کړل زما د لاس نه وتل اوس به زه مالک نه صحابه کرام مالکان دي نو چې ترسو ما سره خو ما در کول
زما له لاس او دي په صحابه مې تقسیم کړی دي هغه مالکان دي نزد له څنګه درکم هغه کې بعضه کسانو ډېر ناشنا تقریرونه وکړل پیدا الله رسول تا ته پته لګی چې موږ څوک یو تا سره چې دا کمی وینځي دي دا څوک دي پته درته لګی وی نه وی دا ستا تروریانې دي خویندې دي دي د ترور لونه دي دي د ماما لونه دي دي وی دا څه وایې د خدا مکه ما وی دا د بی بی حلیمه رضی الله تعالی عنها رشته داران دي تا در ځای مور دا د حلیمه خویندې دي دا د ټولې خویندې نه وي خو د قوم خلک یو دا د بی بی حلیمه خویندې دي دا غي د خور اولاد دي دا غي د خاون خویندې دي دا غي اولاد دي دا غي خاندان دي د الله رسوله نبی رسول الله مبارک دا خبرې اورېدې سترګو کې وښکراله بلکې یو صحابي ولا راغې وسې په دې قیدیانو کې خو یو جینې د شیما یې نوم دی اخو یې ستاسو د پیغمبر خورې نو وي زما خور دلته څه کوي تاسو راولې چې حضور پاک ته مخامخ کړه وي ته څوک یې وي زه ستا خور او مسلمان د مسلمان لور خوري نه نه ستا خپل خورې زما خور څنګه وي زه د بی بی حلیمې لورې ما رضی الله تعالی عنها ما ته ماشوموالي یو ځای تېر کړی دی لوبې م کړی دی په بنو سعد کې د دې نښه بسي حضور پاک ورته فرمایي د دې نښه بسي نو هغې د الله ښکاره کړه وي ما تا لوبې کولې په ما دې چک لګولی دی وي دا ستا د غاښونو نښه ده زما په دې لاس کې حضور پاک وجړل سترګو کې وښکراله او صحابه راغونتل وی دا څه کار دی ستاسو دا رول دی ان اخوانکم جاؤونا تائبین ګوره مخکې دشمنو چې کلمه وی رونه شو ان اخوانکم ستاسو رونه جاؤونا مون ته راغلي دي او تائبین توبه وباسي او زما دا خوښه ده چې دوی ته زه یو شی واپس کوم هغې ته یې وویل چې دوه نشم واپس کولی یو شی درته واپس کوم یا دا وینځې غلامه او یا دا ګډې چیلې مالونه لیکن یو خوښ کې ځکه چې زما د لاسه وسوتی دی که تاسو په وخت راغلی وی دا هر څه مې درته واپس کول او تاسو غلطي وکړه تاسو په موږ ولې د حملې اراده کوله موږ خو مکه فتح کړه تلو واپس موږ خو تاسو پسې نه راتلو نو تاسو راغونډ شئ مفتو کې په موږ باندې حمله کوله موږ خو به دعوت ته ایمان درکو تاسو موږ سره مخکې جګړې نه دي تېرې شوې جګړې نه دي تېرې شوې نو موږ چا باندې غرض نه لرو د ایمان دعوت به موږ درکړو که قبول کړې او خپه خکه نه وي خبره خلاصه په موږ ولې حمله کوله شل زره لښکره موږ پسې راجمع کړو په درو کې راته کېناستې را باندې غزارونه وکړه نو حضور پاک وفرمایل یو شی درکو یا وینځې غلامان یا مال غوره کې هغې وی انا نختارو سبینا وی صب دا ښځې بچي غلامان را کمال درته پاتې نو حضور پاک ټول صحابه را جمع کړل او صحابو ته اعلان وکړ وی دا ستاسو وروڼه دي توبهګار راغلي دي زما دا خوښه ده چې دوی ته دا وینځې او دا غلامان واپس کوم نو که څوک زما د خاطره وله خیراتي ور ځکه اوس شی ستاسو دي زما نه دی که زه په زور واپس کوم نو قیامت پر زما نه خدای ته پوسونه کی نو که تاسو څوک په خپله خوښه او په خوشۍ ورکوئ خو ډېره ښه ده ورکوئ او که څوک په خوشۍ نه ورکوئ نو ورکوئ زه به تاسو له هغې بدل درکړم هغې وی نسل الله رسوله چې ستا خوښه ده نو مونږه بې بدله ورکوو یو شی م نه واپس کوو بلکل یې وله ورکوو نو هغه ټول قیدیان او وینځې غلامان هغه نبی علیه السلام ورته آزاد کړل واپس یې ورکړل او هغه شیما کوم چې د حضور پاک رضا یې خور و نبی علیه السلام ورته اوښان هم ورکړل ګړې چیلې هم وله ورکړلې درې غلامان یې هم وله ورکړل په ډېره خوشحالۍ رخصت کړه دې ته خو یې غلامان وینځې هر څه واپس کړل چې واپس یې کړل نو باقي مالونه چې کوم اغه پیغمبر علیه السلام په دغه مؤلفه القلوب تقسیم کړل دا چې کوم کچه مسلمانانو د مکه او د څو ورځو مسلمانانو دې له ډېر مالونه ورکړل دې له فار ډېر ورکړل
مال ورک مونگ لے رہا نہ کر چا پکے وے جی سخت راش نو بیا مونگ تاواز کئی چاہے انسوار و راش ہے اور چھ مالی نو بیا مونگ لے نہ راکی دو مکی خلق لے اور کئی حضور پاک مبارک تدا خبر رو رسے دا چی را رو رسے دا فوراً انسوار را غن پل اعلان یو کوی انسوار یو تنبو کی جمع شے یو خیمہ کی خو بل بہت سرا اس سو کم نی صرف انسوار بھائی نمدینی خلق تو غیرہ جمع کرد حضور پاک اعلانو کوی انسوار یا ٹولوی ہو وی در کی باری سوکشتا وی او سے بھی او کسرا کی باری شتا وی سوک دے وی او خرائے مو دے حضور پاک یاد ہو لیکن در نبی علیہ السلام نیا در مدینے وی وی او خرائے را کی باری دے نور کسول پلیو وی دا ابن اخت القوم منهم وی خرائے دا قوم نیسابی گی پردینی وی انسوارو تا وی ما تا سا خبر را رسیدی لگی تاسو څه خبرې کړې دي هغوی به دروغ نه وي چې نمودې کړې یو صاحب مشرانو نه دي کړې او د هلکانو کړې دي وی سم ویلي دي وایه وی د هلکانو وی چې نبی علیه السلام د مکې خلکو له مالونه ورکړل او موږ یې پرېښودو اوس هم چې موږ چا سره جنګ وکړو زموږ تورې د چا په وینو سرې دي هغې له ورکړه موږ له را نه کړل او چې سخته شي نو موږ ته اوازونه کوي او چې بیا معلوم شغیل اور کئی حضور پاک کو فرمائے بالکل خبر ٹکتا وی ما دا مکیر خلق لما معلوم اور کل خوخ پل قوم لما نری اور کلے اغا چالا میں اور کل چے کم دا لس و رضو دو لس و رضو مسلمانان دی اسلام اللہ کی لا پوخ نہ دے یہی گم چے اسے نظمہ کی مدینی تلال شم دی بیا شورو شو کی بغاوت رو کی او دا مسلمانان دا لمکہ کی مرنے کی بیا بغاوتو نکی مکہ بیا دا کفر اڑو نگردی بیا با مدینی نراز حملی بکم ما دیل دا مال دیده پارا ورک چه دا دیده زلو مینه پیدا شی او وی چه اسلام خوری خم زب دی گورد سلسلو خان چالا ورکی لکه سل موٹوی چه دی زمانه مالونا می دیل پارا ورک چه پی اسلام کی دیل گونده کلک شی پا دی خل مال مشغول شی بی رزینا یا رسول اللہ من خوشحالی حضور پاک پتا سفر مائے بی انسوار د مدینه خلکو وی تاسو په دې نه خوشاله گئے چې خلق ځان سره ګډ چیلې او خان کور ته بوزي او تاسو محمد رسول الله کور ته بوزي صلی الله علیه وسلم ګډ چیلې هم خوښې دي که پیغمبر هم خوښ دی وی دا الله رسول زمون ګډ چیلې او خان نه دي پکار زمون ته پکارې چې ته مون سره لاړ شي حضور پاک یو عجیبه خبر وکړه وی انسوارو عجیبه ناشنا اعلان وتا کی اے انسوارو وی تاسو د شریعت نه نا خبره وے خدای زما په برکت تاسو ته هدایت نصیب کړه دا څه کنا ده هغه وی الله و رسوله امن علینا وی الله رسول په موږ د احسان دی بالکل منو وی تاسو یو بل سره دشمنی وا اوس او خزرج دو قبیله وی د همیشه نه په دشمنو وی زما په وجه تاسو الله رونه کړی دا سیدہ کہنا نا اگی وی اللہ و رسول احسان دی بالکل منو وی بے مالا وی مال دا سرنو نوی زما پا وجہ باندے خلے دل مالو نا در کل زما پا وجہ بیا گی وی بالکل دا اللہ و دا رسول احسان منو حضور پاک پتا سوئے دا سی برا دنیا یو بات شوئے اگی وی تا سوئے این سوارو وی تاسو چی دا خبر کوئے نوی تاسو دا ولی نوائے دا اللہ رسول تم یا واضح را لے گوارے مونگ سر مضبوط شوے دا والے نوائے ماتا دا اللہ رسول گوارے ستا قوم کم زینو مونگ لرا لے نو مونگ دلتے کانا درکلا دا اللہ رسول گوارے ستا مرگری مونگ لے واضح را لل دا مونگ پا وجہ مضبوط شو دا را لے جواب کے نوائے دا ہوا ہے کہنا لکه د حضور پاک مقصد سره دې خبرې نه چې زما په برکت خدای پاک تاسو ته هدایت د اسلام درکړ دشمنی د لخت مکلې رونه کړې او زما په برکت خدای مالدار کړ لیکن ستاسو په برکت الله زما مضبوط کړم ستاسو په برکت باندې الله زما قوم مضبوط کړ ستاسو په برکت باندې الله مالم یو ټیکانه راکړه تاسو د ما احسان منه زما ستاسو احسان منم بیا حضور پاک یو اعلان وکړ لو سلک الناس واديا وشعبا
لذهبت وادي الانصار وشيك خلق پيو خلزي او پيو درزي زب نور خلق سر پلار نظم زب د انصار سر پدرک او پخوال کی روانه او بیا فرمایل لولا الهجره لكنت امرا من الانصار وک هجرت نبی مقرر زب مدینه کے انصارو کی پیدا وی او بیا وتا وی وی انصارو نور خلق بریری گتا سو بل کمی گئے او این سوارو تاسو لبا خلق پل حق ندر کئی رسو بادشاہان تاسو حق تلفے بکی گی وی فسبرو تاسو با صبر کوئے فسبرو صبر کوئے تاسو با زما سر دا حوز کوثر پا غالب از تاسو استقبال کو دا خبر این سوارو ہو رہے دے وی اللہ رسول من خدا خیالو چی مکہ فتش و تب اس پل کلی کی پاتے کے گی پا مکہ کے نبی علیہ السلام میں نب بین کل نہ پاتے کے گم دستاسو رو رہے تاسو سر مدینہ کی بدل انسوار ری خوش آلے شو خوش آلے نا دا سی مخون رانا گانے اکلے وی اللہ رسول نمو گلے پکار دی نمو چیلے پکار دی نمو مال پکار دی نمو تو پکار دی یہ تمہیں سر مدینہ تلال شو وقعی کبل سوکوے او مکہ فتح شوی وی مکہ کم زیده ده بیت اللہ زیده مکہ ده صفا و ده مروہ زیده مکہ ده مقام ابراہیم زیده مکہ سر اخوا کے عرفات و مزدلفہ و منا دی مکہ ده پیغمبر علیہ السلام ده دری پنزوستو کالو ده زندگی علاقہ ده 40 سال ده نبوت نمخی و 13 سال ده نبوت نروستو دری پنزوست کال چی وزے کے سڑی تیر کی دا قوم دی کورون دی کسی دی لیکن حضور پاک دا و نکلل تاریخ پر خود تاریخ چه کم قوم که میں لس کالا تیر کلل انصار دا مدینه او کم قوم دا اسلام و دا دین خدمت رکو او کم قوم مسلمانان و سر قربانه ورکلے دا غیر قربانه بنی رو او ملتا با واپس دو واپس نبی علیہ السلام مدینه تلا انصارو کیو سید او زندگی بیا پا انصارو کی تیر رکلا دا جی عرانی نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو عمرم کرے دا دشپے راغے اسو کے پوئے نکلل خلق و طویم صحابو تنو بیا خوبا صحابہ برازی عمرہ بکی اسو کے پوئے نکلل او دشپے رشپے راغے مکہ مکرمے تا او عمرے اکللا واپس جائے رانے تلا اسم دا حاجیان یا عمرے جسو کلال چی مورتوائی چلے کہ یو عمرہ جائے رانے نموکے مکہ مکرمین تقریبا 18 کلومیٹر یا 20 کلومیٹر دا جعرانہ رازی او یو کوئی دی پا جعرانہ کے اگر چی اس اگر کوئی باندے اگوی سر بند کرے دے او اوبتے نہیں استعمالی لیکن اگر کوئی دے کہ دا نبی علیہ السلام دا معجزے پا برکت پا گئی کرے زیادہ اوبا پیدا شوئے وے لیکن تقریبا 2 لس زرا صحابہ کرام 2 لس زرا صحابہ کرام پہ یو کیو با کم جائے گزار رکھے گی اللہ دا حضور پاک دا موجزی دا برکت ناغی کیو با پیدا کرے صحابہ پہ سیراب شو دا پس زرگونو خان پہ سیراب شو دا پس زرگونو گڑے چیلے پہ سیراب شوئے ما پا پل دا غیو بس کلی دی مخی با دا غیو نو با جماعت چکم دا جیغر رانے لے دا غیو سر خواہ کی کوئی دی بلکل دا جماعت تا خی طرف تا لار پس غال دی او سا مات سخل تپوسو کو نوی چیر آگا کوئی چیر دینو آگی باندی باقی دا سر من کلی دیو او بطے نیستے مالی گی یو عمرم پکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کلی دی نو مکہ خودے فتک لا طائف فتشو او طائف سر گیر چا پیرا چی سومر علاقے وی دا فتشوی او دا فتلا الہ رب العالمین دا طول مسلمانان کلی دی دا خلقو چی پا مکہ مکرمہ کی نبی علیہ السلام دیل تلیو طائف تا او دی ایمان دعوتی ور کریو او دی خلقو دا پیغمبر علیہ السلام دیر زیادت سپکاویو کو انتہائی او بیاو پس اخپل غلامان کلو اخپل بچی ور پس اکلل وی پکانو یہ گولے او دمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زخمی کو چی دا وینی تے وجود نروانے شوی بی بی عائشہ صدیقہ تے تپوس کئی وی دا اللہ رسولا وی ستا بعد پا زندگی کے سخت کم اور وقت تیرہ شوی دا وی عائشہ کل جستا دا قوم نمائیوس سے مو طائف تلالم او دا طائف خلق زما تکذیبو کو زی او نمان لم او بیا پلار را روانم او پا کانوی وشتم وی قسم دی عائشہ که ما تدا پتا لگی دا چیز روان دا کم طرف نیم او زم کم خواب او چگی را پسی والی علاگانی را پسیستے اللہ جبریل علیہ السلام راغی ورسرا فرشتا و ویلا ملک الجبال دا غرون و فرشتا دا
الله را لېګلې ده. وی څه وایي؟ وی دا وایي که د خوښۍ چې د طائف دا دواړه غرونه اوچت کړم او د طائف د خلکو پرې سر یې کېنو، لوی تکلیف یې درته ورسو. خو الله وایي چې تپوس دې وکړه که اجازت درکوي بالکل دا غرونه اوچت کړې. وی څه دې خیال دی؟ حضور پاک څه وایي؟ الله اکبر، اللهم اهد قومي انهم لا يعلمون. خدای دا زما قوم دی، دی ته هدایتو کې دا نه پوهېږي. هغه دعا قبوله وه، په هغه وخت خو الله موقع ورکړه. واحد مکه مکرمې نه بار چې کومې علاقې فتح شوې، دغه علاقې دي او ټول د سلم مسلمانان شو، ایمان او اسلام. نن طائف ډېر مزیدار خار دی، موسم نسبتا د مکې مکرمې مدینې منورې یخ دی او برکات دی پکې، د دنیا میوې پکې دي، انزر ښه اعلی پکې، انار د طائف د انارو په شان انار په ټوله دنیا کې چته نشته، ټوله دنیا کې نشته. داسې انار ما په زندګۍ کې چته نه دي لیدلې چې هغه د ترشي دي پکې نه او ټول د خواږي مکمل خواږه انار اعلی. دا طائف مشهور انار دي. د طائف ټماټر مکې مکرمې ته راځي، د نورو په نسبت هغه زیات قیمتي وي. د طائف انزر دومره خواږه انزر ما په زندګۍ کې چته نه دي کتلې. د جمعات کې درته دا خبره کوم، په جون کې به دومره خواږه انزر چته نه دي کتلې کوم چې د طائف انزران دي او دا هغه کې میوې دي. ما ودا په دې وجه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ماشوموالې او خلپو سیلته تیرې کړي او دغه خلق خدای په هیله مسلمانان کړي. یو جمعات ته په طائف کې مشهور مسجد عبدالله ابن عباس رضی الله عنه، لوی جمعات ته مشهور جمعات ته، لکه څنګه چې پیښور کې څوک د مابت خان د جمعات، مابت خان صاحب د جمعات نوم اخلي ټولو خلکو ته معلوم دی. دغه رنګه چې نوم اخلي مسجد عبدالله ابن عباس نو ټول خلک یې پیژني. هغې سره خوا کې مونږ خور نه لرلو، دیوال ته وو، په هغې کې د شهدا او د چې په دغه طائف په غزا کې کوم کسان شهیدان شوي دي د هغې قبرونه هم دي. خو خیر قبرونه مونږ په سترګو نه لیدل، لکه د هغې نه ګیر چاپېره یو قلا یو دیوال ته وو. بنو سعد ته زه تللی یم، په خپله هغه علاقه مې وکتله چې کومه علاقه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ماشوموالې تېر کړی دی. د بی بی حلیمې رضی الله تعالی عنها کوټې وړې وړې په ځمکه کې دننه صرف دیوالونه پشته او د پاسه ورباندې چت نشته، د ګټو دیوالونه دي. ډېره اعلا د رحمتونو ډکه علاقه. او ما دا محسوسه کړه یولس بجې یولس نیمې تقریبا داسې د ګرمې په ټیم کې چې برنه پې نور را نیزوار شي پښتانه وي، لیکن هلته مونږ ګرمي محسوسه نه کړه. یخې یخې هواګانې پکې لګېدلې. اوس خو د بازار لږ لرې جوړ شوی دی، یو ځله مقبره هم ده پکې. هغه ځای مې ولیده چې کوم ځای پکې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ماشومال کې شق صدر شوی دی، سینه مبارکه شلېدلې ده. دغه علاقې چې د برکت نه نو کومې علاقې به د برکت وي؟ په دغه علاقو چې د خدای رحمت نه ورېږي نو په کوم ځای به د خدای رحمت ورېږي؟ بهر کیف دا علاقې طائف او تاس او حنین دا الله تعالی مسلمانانو له ورکړل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم صلی الله وعده کړی وه، اذا جاء نصر الله والفتح، دا الله مدد به راځي، علاقې به فتح کیږي، مکه به فتح کیږي. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، تبا دا خلق إني چه دالي دالي بدا الله دين ترازي. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. نچه كلا علاق فتشي أو خلق مسلمانان شي نو بيات دا الله سب تسبيحات وايا، الله فدي خوشا لينجي أو دا الله نبخنا غوارا، الله توبة قبل ان كده مسلمان بعد چه اسم كلم خوشا لينا شي، مسلمان زمك والي، مسلمان کور جوړ کی، مسلمان خپل وطن ته واپس شي، اسلامي طریقه دار چي د الله تسبيحات ته وي. دا د خدای شکریا ده، نعمتونه خدای الله تر طرف نه دي، د الله په نعمت باندې چې مونږ شکریا ادا کوو. الله فرمایي لئن شکرتم لازیدنکم، که تاسو زما د نعمت شکریا ادا کړه دا نعمتونه به نورم زیات کوم. ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، او که تاسو زما د نعمت شکریا ادا نه کړه ناشکری مې وکړه عذاب به درکوم، عذاب مې ډېر سخت. دا الله تعالی په نبی علیہ السلام سره چې کومې وعدې کړې وي خدای پاک هغه وعدې ټولې پوره کړلې. اول نه اخره پورې الله وعدې پوره کړلې. چیرته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ظلم نه دی کړی،
جهادونو کې ظلم نه کړي. تاسو به دا ټول سلسله اوریدلی دا څومره جهادونه چې نبی علیہ السلام کړی دي او په کافران دا ټول د کافرانو د ظلمونو د وجه په خپل نبی کریم صلی الله علیه وسلم اقدامی جهاد مشتا دفاعی مشتا دواله کړی دي او می اقدامی کړی دي او می دفاعی کړی دي. خو هغه اقدامی جهادونه که نبی علیہ السلام کړی دي نو هغه د کافرانو د ظلمونو د وجه همیشه تاسو ورته ګورئ د کافرانو ته د مسلمانانو خلاف څومره سازشونه کوي. یو ملک او الزام چورلټ په مسلمان لګی الزام په مسلمان لګی او لګیا دي په مسلمانانو ظلمونه کوي. په عربو د دوی ظلمونه شروع دي، په عجمو د ظالمانو ظلمونه شروع دي. زمونږ قرآن د ظالمانو په لټرینونو کې وغورځو، زمونږ د پیغمبر خاکې د ظالمانو جوړې کړې، د پیغمبر د محترمې بیبي خاکې دوی جوړې کړې، د پیغمبر مور د دوی نه محفوظه نه شوه. نو خو عیسی علیه السلام د دې پیغمبر دی، دوی ورته خدای او د خدای زوی وایي، مونږ مرته جلیل القدر پیغمبر وایي او په عزت او په احترام یې نو مخلو، ځکه د خدای پیغمبر دی. د عیسایانو د مخه نه د خدای پیغمبر دی. عزیر علیه السلام ته دوی د خدای زوی وایي، یهودیان مونږ وایو نه د خدای پیغمبر دی. د یهودو د مخه نه د قرآن د مخه مونږ عزیر علیه السلام عزت کوو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم پخپله فرمایي وی الانبیاء کلهم اخوه لعلات، وی دا پیغمبران ټول پلار شریک رونه دي. ابهم واحد، وی پلار د دوی یو دی، و امهاتهم شتا، مین دی جدا دی. وی پلار یو دا معنا چې عقیده او عقاید د ټولو پیغمبرانو یو دی، لیکن فرق نشته. او مین دی جدا دا معنا چې فرعي مسائل دا غي مون جدا طریقه او زمون جدا ده، دا غي رجی بل شان وي زمون بل شان دي، دا غي زکات په بل طریقه او زمون په بل طریقه دي. نو فرعي مسائل د یو بل نه جدا، لیکن دین د ټولو یو دی، عقیده د ټولو یو ده. یو وخت کې د حضور پاک په مخ کې د نبی علیہ السلام په مخ کې د یو یهودی او دا یو مسلمان د صحابي جګړه شوه. هغه یهودی وای ولما دې په هغه ذات قسمی چې موسی علیہ السلام دې په ټول مخلوق غوروالی ورکړی دی، موسی علیہ السلام له پټول مخلوق غوروالی ورکړی دی، دی مسلمان له غوسه وراله وی پټول مخلوق موسی علیہ السلام غوره دی، او وی بیا خو بده په پیغمبرم غوړی. نو داسې اوچت کا یهودی او سپېړه وو. یهودی راغی نبی علیہ السلام ته شکایت وکړ، بخاری شریف کې حدیث دی، وی صاحب غفلان کی مسلمان او عالم راوی غوښته ای ونه دی. وو وی صاحب د دوه چې موسی علیہ السلام له پټول مخلوق فضیلت ته، نو ما وی ټول مخلوق ته خدای له دمو پیغمبرم شو کړی، یا خدای مون په پیغمبر هم د دل فضیلت ته، نو مالا غسر علی او سپیره می وی. حضور پاک سو فرمایل وی گوری پا پیغمبرانو که ما لوی می صحبه وی، اگر چه دی و رفع بعض و هم فوق بعض درجات. قرآن وی بعضی پیغمبران ده بعضو نه غوره دی، لیکن خپل عجزی دا بیان کلا چه مال با ده پیغم نور پیغمبرانو نه با موچت نی صحبه وی. او موسی علیہ السلام باندې تعالی ولی غسر علی هغه صحابی ته وی، وی د قیامت پرز به ټول مخلوق بے ہوش پریوزی، زبان پکې بے ہوش ما، نو چې ده کله په هوش کې راشم نو موسی علیہ السلام به د الله د عرش خپه نیولی، نو پته راته نشتا چې زمانه مخکې هوش کې راغلی دی. او که د کوه طور کې دی بے ہوش شوی، د هغې په وجه الله د دې بې هوشۍ نه مستثنا که دلته بې هوشي را نه وسته. دونه فضیلت ته موسی علیه السلام دی، نو ما نه به موسی علیه السلام نه به ما غوره نه جوړوې، اگر چې غوره دی لیکن د خپل عجزي ده. نو موږ د خپل پیغمبر د اصول خولې دي چې د ټولو پیغمبرانو به عزت کوې، د خدای مقرب پیغمبران دي، موږ د ټولو عزت کوو، لیکن دا ظالمان زموږ د پیغمبر بې عزتي کوي، د پیغمبر د بیبی بی عزت کوي، دا غدا مور بی عزت کوي، دا غدا کلی بی عزت کوي. او لګیا دي مسلمانانو پسې په مختلفو طریقو د مسلمان ختمول او مسلمان ذلیل کول، دا جاسوسي او دا قصې پسې شروع کړی دي. اسلام چې څومره د امن دین دی، قسم دی کوم امن امن قبل دین کیستا، خو هم د دې خلقو د نظریه خلق راغلی دي او اسلام بدنامول غواړي، نور څه نشته. او مسلمانان یو ځای بل دي جنگول غواړي، دا افغانستان ته وګوره، عراق ته وګوره، دا زمون پر خپل وطن کې دا ډونم لو ته وګوره، پاکستان نه رسدم تیرې او په پاکستان حمله کوي. دا ولی وجه څه ده؟ وجه صرف او صرف دو وجه دي، یو د دوی د اسلام سره دشمنی، او بل زمون د مسلمان په خپل مینس کې بې اتفاقی.
مسلمان په خپل میز کې به اتفاق کړي د مسلمان په خپل رب هغه شی یقین نشته کوم چې پکار دی په عرب دی او که عجم دی ټوک د یو کافر سره پته لګي پراته دی او څوک بل سره پراته دی الله دې د مسلمان اتفاق پیدا کړي خدای پاک دې اتحاد پیدا کړي او چې څومره مسلمانان د کافرو په ظلمونو کې گیر دی الله دې هغه مسلمانان د کافرو د مظالمونو محفوظ وساتي اسیران د مسلمانانو په دې ګوانتانامو کې د ظالمانو سره کوم قید دی خدای دې راخلاص کړي او خدای دې ټول مسلمانانو اتفاق نصیب کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د کوم دین او د کوم د اسلام د پاره کومې قربانۍ کړې دي خدای پاک دې هغه اسلام مضبوط کړي الله دې په ټوله دنیا باندې خور کړي الله زمون په وطن او په ټول اسلامي مالکو کې د قران او د سنت نظام راوړي خدای پاک دې مسلمانانو حفاظت وکړي څوک مریضان دي الله تعالی شفا ورکړي که څوک قرضداران دي خدای قرضونه اخلاص کړي څوک پریشانو ټینشنونو کې مبتلا دي الله هغه پریشانۍ ټینشنونو په خوشحالو بدل کړي د چا په کور کې بیماران دي تعالی شفا ورکړي څوک بے روزگار دي خدای تعالی د حلال روزگار ورکړي که څوک ملازمت نشته خدای تعالی خزینه کې خو پوسټونه او نوکرۍ ورکړي د چا مال کې برکت دي تعالی مال کې برکت پیدا کړي د چا یو بل سره رواني دښمنۍ طلبګنۍ پر وګړي بدل کړي زموږ د دې ملک او د دې وطن حفاظت وکړي په دې ملک کې موږ قرآن او د سنت نظام راوړي د دین حفاظت هم وکړي خدای ته زموږ راضي شي د حضور پاک په نقش قدم هم روان کړي د هغې نه مبارک لاس د حوض کوثر وبم نصیب کړي موږ ټول د بیت الله حج لبوتلې کړي د مدینې منورې د نبی اسلام د روزې سلام لمبوتلې کړي او کور کې د زنانو په سرونو د حیا او د پردې څادر واچي چې څومره بې اولاده دي خدای نارینه اولاد ولا ورکړي د ښځې د خاوندانو کې د چامینس کې روحاني دي ته ولا پر هغو بدلې کړي او تم اخر وخت په خپل دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله.